अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु व उलुल इल्मि क़ाइमन बिल क़िस्त। ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम वमख्तलफ़ल्लज़ीन ऊतुल किताब इल्ला मिन बअदि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यन बैनहुम वमन यकफ़ुर बिआयातिल्लाहि फ़इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब। सूरत आल इमरान शुरू वल्लस आयातुना ज़िक्र शवी। मख्के आयतुनु के तज़किरा दो देवा ची माल दौलत औलाद दा फ़ायदा नशी वर्कवले ची कला ईमान नई। दारंगे चाची कुफर करले दे ज़मानी ददी हाल और दागी मखकिनो खल्को हाल चागा फ़िरौनियान वग़ैरह मखकी तीर शवी दी। कला चागी दा अल्लाह खिलाफ को दा अल्लाह दा रसूल खिलाफ को न अल्लाह राउनी वल दे काफिरानु तहुम दा वेनाओ का ची तासु बहुम मगलूब शई लका संग चागा मखकिनी खलक मगलूब शवीउ मखकिनी काफिर मगलूब शवीउ दुनिया के तबाह शवीउ बिया जहां क़यामत के दोबारा रापुर्त के दल बई हिसाब किताब बई और अल तके दहागी दपारा बिया जहन्नम दे डेर नाकार ज़ेदे। माल दौलत गुरूर और तकब्बुर दा फ़ायदा नशी वर्कवले दागी और मिसालिम ज़िक्र को लका जंगी बदर की ची काफिर दाग ज़ेना रा रवान शू मकीन रा रवान शू रालू बदर ता पडेर गुरूर और तकब्बुर के रा रवानू ज़र कसानू स्वरलई वसरम डेरेवी असलही वसरम वे औद देन अलावा वही स्वार लस डमी वसरम वे ची मंग बा जंग ची कलऊशी नो बियाबा मंग बा दगा खलक मुसलमानान बख़तम को और बियाबा पागी बानी अलतकी जिशन मनावहू खुशालियानी बई दा कमे खजे डमे चिरागली दा बगड़ीगी मजलसुना बई और दा जमंग सरा चिकम बाजी सारवी दी दा बा अलालव तिका कौबा खरूबा पडेर गुरूर और तकब्बुर के रा रवानू लेकिन आगा नेस्त नाबूद शू शिकस्त खड़ो जलील शू रसवा शू गण कसान पके मुर्दार शू और गण कसान पके जेलियान शू। गुरूर और तकब्बुर बांधे चा गट न दकड़ी दुनिया के द गुरूर और तकब्बुर दासिजुन दी खलक लिग्या दी पदेश दे सरा मीना साती खजी दी जामन दी खजानी दी दसरो दसपिनो असुन दी नोर सारवी दी पटी दी जयदादुन दी फसलुन दी
الله وی دا ټول سچ دی متاع الحیات الدنیا د دې ژوند دنیوي د ضرورت سامان دی بیا رستو پاتې کېدون کې دی دا خو داسې ده لکه سخا شوړه دا خو داسې ده لکه مرداره یو پیر رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ساروی ولیدو چې هغه پروت دی او د چې کله ساروی وپړسیږي نو دا خپه اوچته کی دا خپه اوچته شي پړسېدو د وجنه لپاسنې خپې چې یې ناغه اوچتېږي په ډډه پروتي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی دا به څوک واخلي په یو درهم دو درهمه به څوک والی صحابه وی دا مونږ آسی نالو ته پیسو باندې وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا د دنیا حال له دنیام دغه سیدا چې کله ایمان نه دارنګه د مال او دولت داغه حق نه ادا کول کیږي اغم د دې په شانتی دا دارنګه دنیا کلا په ظاهر کې خوشنه ده خیسته ده او ډولی ده لیکن انجام یې دغه دی یو سړی ډېر ښه پولاونه دي ډېر ښه خوراکونه دي په لیدو کې خو ډېر ښه ښکاري په خوند کې خو ډېر ښه ښکاري لیکن چې د مرۍ نه ښکته شي نو بیا د لیدو نه وي الله وی د دې نه ښه شی کم یو دی هغه جنت دی غوره ځای ښه ځای هغه جنت دی په هغې کې دا ټول نعمتونه د دنیا چې سم کم ښکاري دا ټول به هلته کې میلاویږي داسې به چې پناه کېږي به نه همیشه دپاره به مؤمنان خلک د هغې په دنیا کې خبره صدا د خپلو ګناهونو معافي غوښتل د عذاب نه د بچ کېدو دعا کول مؤمنان څوک دي دی صبر کوونکي دي په مصیبتونه دي تکلیفونه دي په هغې باندې لګیا دي صبر کوي دارنګې هر حق پرست چې ګورې نو هغه ته بدې ردې ویلی کېږي هغه بیا هم لګیا دی صبر کوي دارنګې دا خلک رښتونی دي رښتیا وایي بل دا دی چې تابعدار دي د الله او بل دا دی چې دی خپل مال خرج کوي مال ور کوي بل دا دی چې دی استغفار وایي خصوصا د پښمنی په وخت کې شهید الله انه لا اله الا هو د دینا خبره پیش کړي دلیل هم دے دلیل وحی په توحید باندې چې د دې خبرې گواهی د توحید گواهی الله کوي د دې توحید گواهی ملائک کوي د دې توحید گواهی اهل علم کوي نو چې یو سړی داسي چې علم والا نه دا اصل کې هغه نجران والا چې کم راغلی او پاغي باندې یو قسم تعریض ده پاغي باندې رد ده تاسو ځانته علما وای علما خو هغه چې هغه به د توحید تذکرہ کوي توحید به مني توحید به داغي په زړونو کې دیوا کلک په توحید باندې ولاړی بیا دین کم یو ده دینونه خو ډیر دي دا الله په نسبانه چې غوره دین دی نو هغه دینی اسلام دی څوک پکې اختلاف کوي که اهل کتاب پکې اختلاف کوي نو د صد وجنه بکې د زید او د عینات د وجنه بکې او څوک چې د دغه زید او عینات د وجنه د حد تور رسیدل چې د الله د آیاتونو انکار وکړو نو الله به ډېر زر حساب کوي ورسره
دارنګې تذکره به د دې هم کوي کدا خلق ستا سره جګړه کوي راځه زمون خواله راځه زمونږ دین پسې راځه وینا دین اسلام ما قبول کړل ما خپل ځان الله ته تابع کړل څوک چې زما ملګری دي هغه هم داسي دي کم چې دا نور خلق دي اهل کتاب دي دا غینم تپوسو کا هغه ته وای او تاسو الله منئ کنه منئ الله ته غاړه دی کنه دی نو کاغي الله ته غاړه کې خو د توحید یو معنا پیغمبر یو معنا نه په هدایت شو او کدای اونم نو الله رب العزت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی تسلی ورکړي چې پتا باندې خو صرف رسوانه ده سو کې منی با که سو کې نه منی نه دی منی بیا به تذکره د دې کوي چې د کافرانو څومره ظلمونه کړلی مبلغ تا پیغمبر تا تسلی ورکړي ستانه مخکې خلق ستانه مخکې انبیاء علیهم السلام د خلقو وجلی مفسرین لیکي درې سلويخ انبیاء علیهم السلام په یو ورځ وجلیو او داغي په حمایت کې نور مسلمانان را پاسېدل بعضی وی یوصل او یا کسان را پاسېدل او هغه وی داتا سولې وجنای د دې ګناه څه ده په دغه خبرو باندې آغا یوصل او یا کسان ورسره هم وجل دا ظلم شوه ده بربریت شوه ده کمی چې وجل نو داغي سو کړه دنیا نه خو اسی بمزه و چې په دغه لار باندې لاړې نو شهید بشي په دغه لارې چې لاړې نو الله بدل درجه درکې مخالفین اغیلا زیره د جهنم زیره د عذاب او سوچ په دغه لار تللی شهیدان شوی دي نو اغیلا جنت شهید الله انه لا اله الا هو گواہی کړل الله د دې خبرې چې یقینا نشته لایق د عبادت سوا د الله نه والملائکۃ ملائکم دا گواہی ملائکو هم دا گواہی کړل و اولو العلم او علم والو هم دا گواہی کړل قائما بالقسط په داسې حال کې چې ولاړلی په انصاف دا خبره د انصاف دا څوک کزان ته وای چې زه په انصاف کې ولاړم زه انصاف دارم ناغه به د الله سره شریک نه جوړی نو د انصاف والا ده دارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بارکه هغه باندې به ایمانی او داغه په خلاف کې د اچا خبره بنه منی کاغه د خپل یو کپردی کاغه هر سچی کپسر لپاس سری ارشه چی خدا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مقابله کې نشی راتله پیغمبر شان هغه خو ځان له جدا شان دی چې څوک ځان ته انصاف والا وای نو دا به منی چې الله واحد لا شریک دی نو سره په ذات کې څوک شریک شته نه په صفاتو کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی داغه نه سیوا داغه نه رستو هیڅ څوک پیغمبر راتلون کې نشتی نه ذل نشته نه بروزی شته نه پکې څه دی پکې څه نور خبرې کوي وې دا پکې پیغمبر رسول له دا پکې نبی دی او دا پکې ذلی دی او دا پکې بروزی دی او دا پکې پلان کې ډینګه هیڅ شی پکې نشتی عیسی علیہ السلام کرا کوزیږي ناغه د خپل پیغمبري نوم به قدر ناري نو هغه چې خبره کوي ناغه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره کوي نو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نرستو د پیغمبر د منلو خبره چا وکړه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خاتم النبیین نه انکار وکړو یا په دې باندې کمپرومایز وکړو
په دې باندې سمجوته وکړه پوه شه چې دی نه په انصاف کې دی او نه په مسلمانۍ کې دی قائما بالقسط په داسې حال کې چې ولاړ په انصاف نو دی اهل علم دی دی انصافدار دی لا اله الا هو العزیز الحکیم نشته لایق د عبادت سوا دا غنه بل هغه دی غالب حکمت والا ان الدین عند الله الاسلام یقینا دین دا الله په نسبانه چې الله تخوخ دی هغه دین توحید دی دین اسلام دی ومختلف الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم او اختلاف نه دی کړی کسانو چې کتاب ول ورکړی شه دی الا من بعد مگر رستو د هغه نه جاءهم العلم بغيا بينهم چې راغله دی علم راغله په راغله دلیل راغله داغی نرستو کرلی نو ولی کرلی بغیم بینهم د وجه د حسد نه د زید نه قرآنی خپل کې وې دا مسلمانی دی نه مانم کته وې کنا الله یو دی دا دیم نه مانم دا په زید کې راشي زدا منم الله یو دی خو استاد خو نه مانم چګه اوس روز اگر موږ خوایو چې وسوګ یو سړی کافر دی هغه ټرم کنن دا خبرو کی چې الله یو دی مونږ یو دا خبر تا خ کړل رښتیا دی ویلی رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی ایمان نه راوړي خدای یو وې مونږ تا رښتیا ویلی دا خبر دی رښتیا ده اگر چې غټ کافر خدا خبر دی رښتیا کړل غمخ یو خبره تیر شوه شیطان راغلو د غل په شکل کې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نیولو وته وی پریم دا تا ته آیات خیم نو تا استغفال به شیطان بیان شي راتله وسده آیت الکرسی وایا بیا به شیطان نشي راتله استغفاله سحر شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی هغه راته داسې وی هغه راته داسې وی سړی دروژنو خو خبره رښتیا کړله نو دا نه چې موږ په ضد کې راشو الګ دا حق دی نه منم نه کومه حق خبره چې کوي هغه کافر دی د سر دشمن دی ارس چي دی او چې خبره صحیح کړله صحیح ته به صحیح وې هغه الله یو دی بس ټیک د منم دا خبر دی صحیح ده نور خبره هغه چې کوم دا غي خپل خبري هغه نه انکار کوا لیکن د حق نه انکار مکوا چې الله یو دی وای کته وای چې الله یو دی نو ټیک دی چې الله یو دی خو استاد خپل نه مانم چل کې اوس دلته یو هندو هغه سره کسان ناسو زور پیراوس ویته کلمه وا هغه دا بوډا دا مشه د بابا دی ماته وایو بابا دی کلمه وای زبالوم اوس بابا ته کلمه وای سره مسلمانی کی هندو مسلمانی کی ته وای کلمه ته وای او زه ته ولیم هندو په خله وایم سو چل کې سو کلمه نه وی بابا ما یې څومره زور راوس بابا کلمه نه وی هغه کلمه وای کنه وینا دته نه ته په خله وایم سو بازی هغه کوم خبره چې د شیدا خې کړلی نو دا خبر دی خدا هغه منزل لاشه ویتلم خو وسی نظم صاحب خو نظم سو تلم روانو ما ځان می تیار کړو پیزار می په فوکړیو را پاسې دم خو چې ته و نظم دا د ابو جهل دغینو چل ګسه ان الدين عند الله الاسلام یقینا دین چې د الله په نسبت باندې مرضی دی الله تخوخ دی ناغه دین اسلام دی دین توحید دی ومختلف الذين اوتوا الكتاب اختلاف نه کړه کسانو چې کتاب ورکړی شه دی من الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم مگر رستو دا اغنا چې راغل له علم راغل له پوها بغيا بينهم د وجد زیدنا د وجد حسد نه په خپل مینس کې په خپل قرآنی کې وما يكفر بآيات الله سوچ انکار کوي د الله د آیاتونو نه فإن الله سريع الحساب یقینا الله دې ډېر زر حساب کوونکې فإن حاجوکا کدا خلک جګړه کې استاس را فقل اسلمتو نو ته وایا او راشه زمونږ دین تراشه زمونږ دا خبره ومانه زمونږ یې ته صحیح وایا نو ته وایا اسلمتو وجهي لله ما تابع کړل خپل ځان الله تا
مخ می تابع کړل الله تا، مطلب مخ نه مراد بعضی وخت کې راځي د یوې حصے تذکرہ کیږي، مراد ته ټولی. اسلم تو وجه لله، ما ځان تابع کړل ټول الله تا، ومن اتبعن او سوچ زما تابعداري کوي هغه بم داسي، هغه بم خپل ځان الله ته تابع کوي، الله ته حواله کوي. د مسلمان مطلب هم دا ده، اسلمت وجه لله ومن اتبعن. مسلمان وای دیتا خپل مرضی به پرې دی، د الله مرضی به اخلي، خپل منمانی به پرې دی، د الله چې څه غواړي هغه به اختیاره. وای کنا وای मनमानी जिंदगी छोड़कर रब चाही जिंदगी इख्तियार करना. दायो जिंदगी व प्रे दे रब चाही जिंदगी बाखले दे तो मुसलमान वही दे तो इस्लाम वही दलतम दावई बल ज़िकेम वही. आदो इल्लाहि अला बसीरतिन अना व मन इत्तबानी. जमा कार दाद है जब खलक राबलम दीन ता दीनी तौहीद ता दीनी इस्लाम ता वम आला बसीरतिन पर बसीरत बाने दा कार को वमन इत्तबानी और सोच जमा ता बिदारी कई आगम पर बसीरत थी अब हम तो दलीली दाना द चाप खुले बाए ना द चाप मर्जी बाने ना दा अल्लाह मा दा दीन कबूल कर ले पर समाने पर दलील बाने में कबूल कर ले. दाना जिता के चा पे दीने वैसे प्लान की खान पे दीनी माँ चागा सवई जो आ को मनो चागा वही दयो पे दीने जो आगा यो का बल वही बल मानी जो बोली है ना द चा द वज ना द चा वज माने ने माँ जगह हो कलची रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहवील क़िबले खबर रागला वे वो क़िबले तराव गर्जी काबे तराव गर्जी आगे मंग सर नहीं हुए आ मुनाफिकान यहूदियान बाजियो जान इख्कार का जब मुसलमानान यू वो जी कल क़िबला बदल शुआ काबा शुआ वे मंग सर नहीं हूँ मंग खुद एक काबे दो क़िबले दो वजिनाओ बैतुल मुक़द्दस दो वजिनाओ तक बैतुल मुक़द्दस नवा होते मंग सर नहीं हुआ पहला मखबानी जा वापस शू मुर्तद शू. वक़ुल लिल्लज़ीन उतुल किताब औ आया कसान तो किताब वाला वर्क रेशे वे वल उम्मीयीन औ अम्यान दी बाज़ी दा सीधी चावला सही सद किताब वर्क रेशे दा सलग उनते की मूल्यान दी और बाज़ी आगदी ची अम्यान दी. आ असलम तुम्हें तासु गाड़क दई अल्लाह तकना तासु अल्लाह तगाड़े खुदी दा अल्लाह खबर यो मनल कना फ़इन असलमू कदी गाड़ के खुदा फ़क़द इहतदनु यकीनन दीशु पर हिदायत ब्यामुंदो हिदायत हासिल का. वइन तवल्लौ कदी शाकला फ़इन्नमा अलैकल बलाग यकीनन पता बानी खुद सिर्फ रसवाना दा तो खबर रसवा अखवाता मनल न मनल ब्याद आगल जोड़ ले खबर हो तो वक्त रसी. वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद अल्लाह दे लिदुन के पखबलो बंदिगानो पलो बंदिगानो बानी अल्लाह लिदुन के दे दे बस प्रीदु अनु ब्याशी. शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला हु अल्लाह गवाही करला दे खबर है ची यकीनन अल्लाह आगजात ते ची निश्ते लायक दे बात सिवा दा गनबल वल मलाइकतो मलाइकुम दा गवाही करला वो उल इल्म व इल्म वालहुम कायमन बिल क़िस्त पदा से हाल के ची अल्लाह अखलक दे पे इंसाफ या पदा से हाल के ची दा अल्लाह पे इंसाफ बाने वलाड़ ले मलाइकुम दी उल इल्म हम दी ला इलाहा इल्ला हु निश्ते लायक दे बात सिवा दा गनबल आगद गालिब आगद हिकमत वाला. इन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम यकीनन दीन ची दा ख्वख दे दा अल्लाह पर निज़बानी मर्जी दे दा अल्लाह ख्वख दे अल्लाह पर राज़ी कीगी दा अल्लाह पर निज़बानी आगा दीन इस्लाम दे दीन तौहीद दे. व मख्तलफ़ अल्लज़ीन उतुल किताब और इख्तिलाफ न दे कड़ा कसानो ची किताब वाला और क़रेशे दे इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यन बैनहुम मगर रुस्तु दा गिना चिरागल नहीं इख्तिलाफ ची शे दे इख्तिलाफ कल जुड़ीगी चिकला पयो पना पोहाई की टोल पना पोहाई की दिनों इख्तिलाफ सुख न कई वो सबब के पोश या सबब के ना पोहाई पातिशी
نو اختلاف نه دی کړی کسانو چې کتاب ورکړی شوی دی الا من بعد ما جاءهم العلم مگر رستو د هغې نه چې راغی ورته علم راغی ورته پوهه بغیم بینهم د وجې د حسد نه په منځ خپل کې په کورنۍ خپله کې نه په ضد کې پاتې شو حسد کې پاتې شو ومن یکفر بآیات الله څوک چې انکار کوي د الله د آیاتونو نه فإن الله سریع الحساب یقینا الله دې ډېر زر حساب کوونکی فإن حاجوک که دا خلک جګړه کوي ستا سره بحث مباحثه کوي ستا سره فقل اسلمتو نو ته وایه ما غاړې ښودي د خپل رب ته ما خپل ځان تابع کړلی الله ته ټول ومن اتبعني څوک چې زما تابعداري کوي هغه هم خپل ځان الله ته تابع کړلی وقل للذین اوتوا الکتاب هو آیا کسان ته چې کتاب ورکړی شوی دی والامیین او امیانو ته اسلمتم ای تاسو غاړې ښودي د الله ته فإن اسلموا که دی غاړه کېښوده فقد اهتدوا نو یقینا دی شو په هدایت حاصل کا وإن تولوا که دی شا کړه فإنما علیک البلاغ یقینا پتا باندې خو صرف رسونه ده والله بصیر بالعباد الله دې لیدونکی په خپلو بندګانو الله خپلو بندګان باندې لیدونکی هر عمل هر خبره د الله د دې اینی او اوري الله په خبردار دی نو جزا بدلا حساب کتاب ورسره کوي الله رب العزت دې موږ له قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي